أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فروني سبجي تاسو د صحابو سره متعلق او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره متعلق چې په دغه آیات کې الله تبارک و تعالی نبی علیہ السلام ته تسلی ورکړي، اے نبی علیہ السلام او اے د نبی علیہ السلام صحابو، د دې یهودیانو تاسو د ایمان تمه مه ساتئ. دوی د موسی علیہ السلام هغه دومره غټې غټې معجزې او دومره غټ غټ کردارونه ولیدل، د هغې نه پس هغوی په موسی علیہ السلام باندې ایمان راونړو. تو پتا تو بدی سنگ ایمان روڑی رگچ عقیب اخبل تورات کی تحریفات کریو او تا تو پرون دا تحریفات و متعلق خبر وو رہی دا چی دا زنا آیتونا دا زنا حکم پکمی طریقی سر بدلو یا اغا مکبانی چکلا واپس تا کو حدود نرال خلق دیوی چی اللہ پاک پاخر کدام ویدیو چی که خیر دکا تا تو پر تورات عمل نکوی نزدیر بخون کے محروبان ہے تا تزن تحریفات پر تورات کی جوڑ کریو کیا دی نمخ کی رکو کی تاسو ابل تحریف امیلو ادین جکلا دسخی عبادت سلوی خرز دی کرو بیا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ جل جلالہ حکم رولے گا اے موسیٰ علیہ السلام اگر دی خلق توبہ با حلی قبلو چی دی مغامخ کلی تکل ورزی ادی جد سبزو مطالبہ کرے وا ندی تا ہوا اے موسیٰ علیہ السلام جی دغی دروازی دی خار تا داخلے گے یو خو بڑیر پا عاجزے داخلے گے بل بچکل تاسو داخلی گی نتاسو بوای قول و حطفت و نغفر لگم تاسو شاعت رکو کی ہوئی ناغم دی تحریف شورو گو موسیٰ علیہ السلام دے خلقو تا اعلانو کچھ اللہ جل جلالہو دا خبرہ کرشاد کو فرمائی لہ چھ تاسو دے محمد خار تکل داخلی گی اللہ بتاسو تا سبزے ملوشی خو تاسو یو شرداری چھ یو بڑیر پا عاجزے داخلی گی دویم شرداری چھ تاسو کل داخلی گی الفاظ دا بخنی بوای شطف پا عربی کی بخنی دوئی لگتا سو تک حطفتن حطفتن وی نمونگ با نغفر لکم خطوایا کم مونگ با تاسو تا تیرشوی تاسو تا سری عبادت چی تلویخ را جکلوی مونگ با تاسو تا پیو وقت کی دول ماسکو او وسا نزید المحسنین چونکہ ودی کار داو چی دی بٹیم بٹیم موسیٰ علیہ السلام سرا یو پراپی گنڈا کل بلا پراپی گنڈا کولا نخبر کی یو بل سرگا سلاو مشوراو گا چی کل آغی کلی دی نزدیشو نمونگ با دی حطفتن بزی حطفتن وایو کل چی دی آغا راکی تا نیز دیکی دا تاسو جڑول واقعی ما بیان کلی وا دا گرنگی روان دی دیر پا عاجزی روان دی نو یو خودم را خرافات اکلو چی دا عاجزی پا وجبانی دکتا دا گڑا پا شکل کی کلی دا داخل شو تاسو واقعی اور دیر وا او دوین چی سنگ دی کلی دا داخل دا دا حطفتن بزی بدیوی حنفتن یعنی مونگ دا بخن نا دا پاکار حنفو باردے کی غنم ہوتا ہوئی نور پا کتان نسے واقع مونگ لغنم پا کر دی مونگ لغنم پا کر دی مونگ لغنم پا کر دی موسیٰ علیہ السلام ہوتا ہوئی تا تاسو لاتے گئے دیکھ حنفتن نیشتا حطفتن دی تاسو الفاظ دا بخنے والے مقی بودے سی عبادت کرو ندی یو خر ربون کی عقید میں شارل بازی رو پس تیرین رکری دی دی شاہ دیم تحریف شورو کو موسیٰ علیہ السلام دیکھوم تو ہوئی تاسو گورے پدی تورات کی تحریفات کرے اور گورے پتاسو بدا اللہ عذاب راشی تاسو تماوی حطفتن وائے تاسو حنفتن تاسو اے مولا غنم پکار دی یا بازی مفسرینو بکی بلتا حدیث لکلے دی جدی یہودو پتورات کی زمونگا دا نبی علیہ السلام طول صفات ذکرو شپ آخر کی بیو نبی علیہ السلام راضی داغو پا ذریع سر بطول نبوت کام شی داغو نفس ببل نبی نراضی داغو صفات و داغو دا وختو خبری داغو دا قد خبری طول پتورات کی ذکر دی یہودو بار بار انتظار کو شداخلی نبی وکل راضی
فلما جاء دبل رکوع کی بتا سو ترازی یستفتحون علی الذین کفروا تلبد غلبیب و گوہاوے کسانو شکم خلق کافرانو اروخ کی بدی پہ انتظار جی نبی آخر و زمان درا کر رہے واللہ فرمائی فلما جاءهم ما عرفو بہی کله چې ندی ته هوږ نبی علیه صلات وسلام راولېږه نو کفرو بهې فوراً د یهودو د نبی علیه سلام نه انکار وکړو او په دغې تورات کښې چې کوم د نبی علیه سلام صفات ذکر و نو دې یهودو عالمانو به هغه صفات پټول ویده کښې خو هغه صفات مونږ ته نه ښکاري تورات کښې چې کوم ذکر و نعوذ بالله په دې کښې نشته نو په دې آیتونو کښې هغې ته اشاره ده اوس زمونږ چې کوم نن آیت ویلې دی د دې آیت شانې نزول زمونږ مفسرینو بیانو او زمونږ احادیثو کښې هم داسې راغلی دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اوزر موجودہ یہودیان و بنی اسرائیل تو بیان کولو اے آغی کسانو جستانسو مشرانونا اللہ پاک تنزیران او ساسو تکشرانونا اللہ پاک شادوگان جلگلو ساسو دا آغی خلقو نسل در نسل تاسو را روانے لے دی چی دا نبی علیہ السلام دا خبری ہو رہے دی دیوی چی دا نبی علیہ السلام تا خبر چا کرے چی تاسو دا آغی خلقو اولادی چی دی کل دا نبی علیہ السلام دا الفاظ ہو رہے دو چه زمونگا مشران ده کم نزبتو کدا خو واقعی دا کار شیو تاسو واقعی دارا چه زمونگا دا مشرانو نا اللہ پاک تینزیران جوڑ گرو او دا کشرانو نا اللہ پاک شادوگان جوڑ گرو دیچه واپس کرا خپل کلی تلالو دیر غوصو چه دی نبی علیہ السلام دا خبر چا ہوگا نبازی خلقو بگیدا ہوئی چه زمونگا کشران دی او دا نبی علیہ السلام با مجلس کی گینی ارو اکی نبی علیہ السلام دا خبر گئی چه ستاسو دا توستاتو بڑی ستاسو دا نبی علیہ السلام دا صفات طول پا تورات کی ذکر رئی اگر تو با اللہ پاک وہی ذریع سر آلے گلا چه تاسو نمک کی موسیٰ علیہ السلام و دارنگ نور انبیاء تیر شوی دی تا این کس ماں کے دن پخل کو سنگا عذابو لراؤل تیر دا قرآن دا طول و مدون و نچوڑ بیانی ہم گتا سرا او دا واقعہ چی بدے کسم را بیانی کی دا بطور کسف کرن لی دا بطور واض و نصیت لی اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَ لِعُلِ الْأَلْبَابِ اللہ فرمائی بدے طول و واقعہ دو کے دا موجودہ خلق و دبارہ نصیحت دے چی پا بن اسرائیل میں دا عذاب را و سولے دا اللہ دا پیغمبر دا خبر میں بغاوت کرو یہ آیت کی بتا سو در طول و قومون ذکر امراضی شعیب علیہ السلام ذکر پکشتا دے موسیٰ علیہ السلام ذکر پکشتا دے تفرعونیان ذکر تمودیان ذکر عادیان آخر کی اللہ پاکوی فکلن اخذنا بزم دے دا طول قومون چی میرانی ودی دی پدی وجبانے چی دا گناہ پا وجبانے دا پیغمبر دا خبر دا بے مخالفت کو نمونگ دے امت تا اللہ پاک آخر کی خبر رکی اے موجود خلقو کہ تاسم آغا سے رویہ اختیار اکرا لپتاسم زمان عذاب آغا سے بوی لکہ سنگ جمعی مخیمو خلقوانے عذاب راوز سے لپتی آیت کی عقید اشارہ را ندا موجود یہودیان دیچ بکلا صحابوں سے ملاقاتوں کو نصحابوں تا بیمونگ گر ایمان رو لے او چھے صحابوں تا مجلس نوپاس دخل کلی تا بلارو علتے بی عقید بیمونگ گر ایمان نکے رو لے ندل تا بی صحابوں تا دا خبرو کرا چه ستاسو تبی نبی علیہ السلام ذکر زمونگا پا تورات کشتا دے تو صحابو با دیتا ایمان مطالبو کرو ایمان دا ولی مرا دے وی رمون دا مشران ویجازت نو دیرا کرے آغا مشران چی کل دین زبر شو اگیو دین زیاد غصر شو دیخولو کشرانو تا تاسو ولی جو صحابو تا دا خبری کرے اس کو دا صحابہ قیامت کی مونگ بانے دلیلو لیجی چه اللہ پاک دیتا پا تورات کے دبی نبی علیہ السلام احکامات خم علومو او بیان ایمان تندر آتا داتا صدا کارو لے کرے اللہ جل جلالہو نبی علیہ السلام دبل آیت رو لے اے نبی علیہ السلام دی یہود تو ہوا آیا قولے اللہ پاک قدیبانے نے پوئی گی چه اللہ پاک تورات نازلو قرآن ام نازل جو پا تورات کی احکامات ذکر دیتا سوی کپٹرے تکار گوئے او هر جل چه ملاقاتو کی دا منافقان یهودیان الذین دا هر کسانو سرا آمنو چه کمو خلقو ایمان رولے دے مراد صحابہ دی یا نبی علیہ السلام دے نقالو دے منافقانو بغی آمننا منگم ایمان رولے دے پدیشان سرا چه دے ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیون دا ساس پیغمبر چیزا نبی دے او هو المبشر بہی فی کتابنا جدہ ٹوڑ زیری زمونگا پا کتاب کی ذکر دی دی بدا الفاظ میں خدا بے دی موجودہ صحابوں پا مجلس کے دا خبر ہوگا وَإِذَا خَلَا خَلَا دا رَجَعَ پا مانا گئے یا خَلَا دا مَزَا پا مانا گئے وَإِذَا خَلَا کلتی بدا منافقان واپس لالل بعضهم بعضی پا دی منافقانو کی الہ بعضیم خپل نور ملگرو طرف تا دا کشران جی بخپل دی مشرانو تلارو نقالو دی مشرانو بدی کشرانو تاوی اتو حد تیسونہم آیا تاسو لگے تاسو خبر ورکوے دی مومنانو تا بما دہاغی خبرو فتح اللہ علیکم چکم اللہ پاک پدخ درکل دی تاسو تا پا تورات کی
یا فتح الله علیکم چکمی خبری پرانستر دی اللہ پاس علیکم پتا سمانی او دید اللہ پاس پتورات کی دا خبری پرانستر دی چی نبی علیہ السلام باخر کرا دی عبارت قتل کی دا سری بما عرفکم تی تورات منات محمد علیہ السلام چکمی خبری تاسو تا معلوم شوی بی پتورات کی دا صفاتو دا نبی علیہ السلام نا نبی وی تاسو ولی دا بیانوی دید پارا چی لیوحا جوکم چه دا خلق دیا جگلو کی تازو سرا بهی پتک خبرو بانی عند ربکم دا اللہ جل جلالو بخوا کی مراد قیامت دے اے پل آخر دے ویقیمو علیکم الحج کدا نبی علیہ السلام و دا صحابہ پا قیامت کی اللہ پاک کدا خبرو گی چیدی دا ہوتا ورات کی خصیفات معلوم ہو گیا ایمان مرلو ندے مشرانو بدے کشرانو دوی افلا تحاکلون اے تازو دے دم راہ چل نشلا چیزیو نبی علیہ السلام دا دا خبری گئے فتن تہو تازو دے خبرو نمان شد اللہ نبی علیہ السلام لے تسلی ور گئی اے نبی علیہ السلام دے موجودے یہودیانو تا اعلانو کا کہ تازو کمیں خبری پٹایو کخکارا گئے واللہ جل جلالہو دے گو رڈیر بے اعلان دے اولا یعلمونا آیا دا یہودیان ولی نکوئی گی چی ان اللہ بے شک اللہ جل جلالہو یعلمو خبوئی گی ما پہاغ خبرو بانے یسر رونا چی دا یہودیان پٹائی او دیب صفات دا نبی علیہ السلام پٹاول وما واللہ جل جلالہو پہاغ خبرو ہم کوئی گی یعلنون چی دی اخکار کئی و اذا لقوا الذین او هر کلا چی دا منافقان ملاقات کی دا حقی کسانو سرا یا هر کلا چی دا یہودیان ملاقات کی دا حقی کسانو سرا آمنو چی کم خلق ایمان روڑ دے مراد پی صحاب دی یا نبی علیہ السلام دے قالون دی منافقانو بوی آمننا منگهم ایمان روڑ دے و اذا خلا او هر کلا چی واپس چی دا منافقان بعضهم الى بعض یا دیزان لشی بعض نور و ملکر سرا لقالو دی مجدی مشرانو بویل دی کشرانو تا اتحدثونهم آیا تازو خبر ورکوی دی مسلمانانو تا بما دهغی خبرو فتح اللہ علیکم چکمی خبری پرانستدی دی اللہ پاک علیکم فتح سبانی فی التوراتی فتورات کی لیحاجوکم دید پارچ دی جگڑو تی تازو سرا دی پدغی خبرو بانی عند ربکم دا اللہ پخوا کی افلا تاکلون آیتا سکی تم را عقل نشت دی اولا یعلمونا آیا ولی نکوی گی دا یہودیان چی ان اللہ یعلمو بیشک اللہ پاکتہو علم دی ما دہا دی خبرو یسرونا چی دا یہودیان پتی وما اولاتہو علم دی دہا دی خبروہم یعلنون چی کم دی خارکی صدق اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا بالجنة بالقرآن اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.